غیږ د پامیر شته خو وجود د خاپیرو نشته دی او په چنارونو کې سندرې د خارو نشته دی نه هغه ټال شته دی نه بیره نه ځانګل د جونو نه هغه ټال شته دی نه بیره نه ځنګل د جونو په ګودرونو کې اتڼ د لوپټو نشته دی او د خوشحالو درنه غون شوی دی ټغر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه خارونه وران شمې د لوټ شوې درنه غرونه لوټ شو له ځنګلونو دې څېړۍ او نفترونه لوټ شو او ځان که خبر په پښتنه خاوره تالان شروع دی او ډک له یاقوتو زمرودو دې کانونه لوټ شو او چا دې لالونه یوړه او چا دې یوړه زر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه او په مکتبونو کې ګلونه ماشومان شهیدان هم په جومات کې آیاتونه د قرآن شهیدان هر یو وګړی مؤذن دی د جړا د اذان له جوماتونو مؤذن شو د اذان شهیدان او امام شهید دی شهید شوی دی منبر ملنګه جار شم د لر ملنګه جار شمه د بر ملنګه او دا څوک دی وجني او د چا په فیصلو دی وجني دا څوک دی وجني او د چا په فیصلو دی وجني او معلومه نه ده دا تر کوم او تر څو دی وجني څه دی ګناه ده د خوشحاله او د ابدال بچیا ټوله نړۍ درته یو شوې د پښتو دی وجني او هم دی په خپله وجني او هم دی په اشر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه او لا مې په زړه کې د دردونو ډیوې بلې ساتم ستا د یادونو د زخمونو ډیوې بلې ساتم د خپل نیمګړي ارمانونو د تکمیل په خاطر مسروره تل د ارمانونو ډیوې بلې ساتم او ای مهاجر ملنګه څه شوې در په در ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه د کابل جان ملنګه ای د پېښور ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه خلاص شوې له سر ملنګه او خلاص نه شوې له شر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه ډېره مننه دا زمونږ فلسفي شاعر